یا فصل خدایا درجات پاک رسول دا سبحان اللہ او ډیر لویا مرتبہ دا پاک رسول دا نو دا گلون دا باغون سپگمی استوری یا دا حسن یو ذرہ دا پاک رسول دا یا دیر امید دے چے اللہ پاک بمی معاف کری او مانی ولی وسیلہ دا پاک رسول دا او کسوک زان رسول غواړي خپل الله تا نو د غلار دروازه د پاک رسول الله یا مدینہ زکا پټول جهان بالادا او مدینہ کے میں روزہ دا پاک رسول دا یا پغم جن محمد زمان درب احسان دے او چی پخلی کلمہ دا پاک رسول دا ینو ما بدرتا ویلکنا واللہ مدینہ کولی دا ما بدرتا ویلکنا واللہ مدینہ کولی دا زڑگی پرشتیا مدینہ کولی دا زڑگی پرشتیا مدینہ کولی دا ینو ما بدرتا ویلکنا واللہ مدینہ کولی دا یا مات صفتنا دا جنت رضوان ما کوا نو مات صفتون دا جنت رضوان ما کوا مات صفتون دا جنت رضوان ما کوا یا نستا دا جنتون نظام مدینہ کولی دا وخستا دا جنتون نظام مدینہ کولی دا ما بدرتا ویلکنا واللہ مدینہ کولی دا زڑگی پرشتیا مدینہ کولی دا او چرتا ببل خار د مدینے پشان پیدا نکڑے چرتا ببل خار د مدینے پشان پیدا نکڑے ینو گرزا دنیا کے پہر خواہ مدینہ کولی دا ونو گرزا دنیا کے پہر خواہ مدینہ کولی دا ما بدرتا ویلکنا واللہ مدینہ کولی دا زڑگی پرشتیا مدینہ کولی دا یا خوب کی بگاش پاچا د جنت سے لبو تلوم نو خوب کی بیگاش پاچا د جنت سے لبو تلوم
ونو خدای گو د هر ځای د آقا مدینه ښکلې ده یا نو خدای گو د هر ځای د آقا مدینه ښکلې ده ما به درته ویل کنه والله مدینه ښکلې ده ښکلې ده زړګیه په رښتیا مدینه ښکلې ده ښکلې ده زړګیه په رښتیا مدینه ښکلې